یا خور بی بی کلا کور نڅواتاله یا ورور حسین وروا په همت نانیولی و زوی اکبر ترور ببر مټ ناونیولله یا هر چا خپل واس ورسره وکړو بی بی ناتله یا څه سبب دی که جاوید نه خطاله یا بی بی دسې ویل مو هغه چوک سپاره کې وه ټول سفر کې مو سره وي تر درتله یا حسین غږ وکړو سجاد زویا راشه یا ترور سپاره که جاوی کی زویا خپاله یا علمدار ورور ورسې ورسته تللو بی بی خپو مانډې به ځمکې نه پرېښلله یو پر یاد وکړو کربلا کی ډیره ستړیا حسین متمیان حسین آغا صاحب ذکر وکړو ولی دربار دی عباس جلال کی راغلی دی بادشاہ حسین ته د څه آیي بادشاہ حسین د ورور ته آیي و د ما میړني وروره جنګ به نه کوي کتګي سکینه وي جنگ بنا کوي کتگی سکیناوی جنگ بنا کوي تلوی وڑا بکراوی میڑنیا بیاد نبی ایام عباس کربلا تا بیاد نبی ایام عباس کربلا تا ورورتا کد جنگ پارا اراداوی ودما شیرین ورورا کلا کربلو کی یوستڑ مزدگار روشی وڑا بلبل خیمو کی پریادون کئی چبیائی یا گشوارو پورا ظالم ورطوی لڑوی گشوارو پورا ظالم ورطوی لڑوی مازدگار وی ورور سائی وڑا سیناوی میڑانیا جنگ بنکوی که مخنی وینی راشی جنگ بنکوی که مخنی وینی راشی ما عباس ورور هر صورت اسکاوی ز جمدای وم سکینات کلی سریوی ز جمدای وم سکینات کلی سریوی کربلا در تړوم قسم داوی ورورا ز چوک چوک سم دواله سونه پریوی ز چوک چوک سم دواله سونه پریوی اغنا ورسته کبیتگی موری راوی
درې په مرګ نه هغه نه ډریږي وای چا څه کړي دا خپل نسته